बस तो उस खुदा जिंदाबाद मुर्दाबाद सगे परे हो कने दो गोली डुनाव नहीं पा रहा दो चो पर कोन शरीफ मान गैरत उन को लो दावत स अमल बच की सो दा मल्क टिक की दा ने दो गोना आगा दे रूस सदर हम खराए चे काफिर दे ऊपर रूस के ने मुसलमानों मस्जिद ता दौरा ओकड़ा वे दौरे पर दौरान के कोला मस्जिद रवा गस्तो वो सिनी पूरे खोल कुड़ो उसी हुई कमा खबर है वो कड़ला वेले चे दे कुरान शरीफ बिजती ये हुरमती चे पदा रूस की चूक हुकी अगर तवे सख्त सजा मिलेगी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम मलगरो जेम जुनेद अफरीद अस्तास खोगरो मिल रहम चतो मलगरी बरो गो जोर जन को मजो के पवी आ मलगरो पदा सोडान की चुकुम जमुन द कुरान शरीफ बे हुरमती शवेदा दे आगे खिलाफ टू गुल मुसलमान मलकुना आ रविशाती वो अरदा पूरे चली तुर कम सो कम सदर दे आ तोय बरदागान आगा हम दे आगे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कराया है قبل طرف تراشی دی مون دی مل لیڈران ولا دا غٹ سار ولا اغا پی ہیت سا ایکشن نا خلی اغا دی خپلی کورسی پا لالچ کی دی خپلی کورسو پا مندو کی دی و چوٹ دا ہر ستی ویر دی گورا دی اغ کتاب بیزتی شوی دا دا گورا دی اللہ کتاب دا و دی اغ کتاب بیزتی شوی دا چی دا اللہ تعالی نبی علیہ السلام نازل کرا ہو نبی علیہ السلام اغه شخصیت ہے اغه شخصیت چې هغه د مخ مبارک د برکات د دنیا پیدا ده ونن دی مونږ د بغیرت لیډران هیڅ ایکشن نه خلی نه په واغسو وقبل تا ورته وګورم ګورم مال یو ډګان راځي چې څومره مسلمان ملکونه یې ماته نه مې راځي په نسټ کې هغه د خبره وکړه هغه د خلاف هغه د خلاف و چې خپل ملک لیډرانو سوچ وکړم نو ډېر زیات خفه شم چې دا کورسیان یې دومره ضروري دي بس ته اوس خو د زندآباد مرزآباد چغې پرې و کنه دغو لیډرانو نه یې پاره دغو چې په قرآن شریف باندې غیرت ونه کړلو دا وایي څه ملک بچ کی څه دا ملک ټیک کی دا د دغو نه هغه د روس صدر هم ښه دی چې کافر دی او په روس کې د مسلمانانو مسجد ته دوره وکړه وې دورې په دوران کې کوله مسجد راوغستو و سینی پورې خپل کړو اوسی ویل کومه خبره وکړله ویلې چې د قرآن شریف بیزتی د حرمتي چې په دا روس کې څوک وکړي هغه ته وایي سخت سزا ملاویږي ګوره هغه کافر دی دا خبره یې وکړله چې د هر مذهب قدر و عزت دلته کیږي او په کار دی راشه مونږ د لیډرانو له خندا راشي خندا افسوس افسوس دا پیغام مخکې شیر کو چې مخکې ورسیږي الله خوشحاله او آباد ساته والسلام.